سلامونه او نیکې هیلې منئ. زه یم عزیز سباون. تاسو ګورئ د کیسه ډیجیټل یوټیوب چینل. نن خبره کوو د امریکې نوی ولسمشر په هکله باندې د ډونالډ ټرمپ کېناستلی دی. د امریکې 40 ولسمشر ټاکل شوی دی. چونکې موږ په پاکستان، افغانستان او په دې سیمو کې ژوند کوو، نو د امریکې کوم صدر چې دی یو امریکا د دنیا سپر طاقت بلل کېږي او په دې سیمه کې ښکېل پاتې شوې ده. نو د دې سیمې له سیاست سره زیات تعلق پاتې شوی دی. د دې سیمې کوم سیاست چې دی یا دارومدار چې دی هغه کماشي سي که داسې نور فوزي کوم دغسې دی امنیتي کوم حالات چې دی هغه د امریکې تر سیاسته پورې ډېر مطلب پر هغه پورې اړه لري. نو په دې خاطر مو د امریکې کوم ولسمشر چې دی ډونالډ ټرمپ د هغه په هکله باندې څه معلومات تاسو درکوو. ډونالډ ټرمپ د امریکې 40 ولسمشر ټاکل شوی دی او 13 ورځ دی کېناستی، یعنې تېر ماخستن د خپل سوګند چې و هغه واخیستی. ډونالډ ټرمپ دا دویم ځل دی چې دی د امریکې ولسمشر ټاکل شوی دی او په بنیادي توګه یا په مجموعي توګه ډونالډ ټرمپ هغه کس بلل کېږي چې تجارتي دغه دی یا تجارتي ذهن لري، کاروباري کس دی. خو بیا هم د څو داسې فیصلې کړي د تېر حکومت کې کله دی ولسمشر ولو هغه ټیم کې داسې څه فیصلې کړي داسې پاکستان ته مطلب داسې سختې تعلق یې سم نه دی سره پاتې له پاکستان سره دغسې د افغانستان په هکله باندې تازه د دوی کوم څرګندونې شوې چې یا کوم بیانونه چې د دوی رالو، خاص کر هغه کوم بیان چې دی به د بګرام کوم ایربیس دی هغه به د اخلو د دوی په وینا چې د هغه دعوه کړې وه کله چې الیکشن کېدی او دوی په خپل الیکشن کمپین کې د مختلفې دعوې کړې وې. په هغه کې بګرام ایربیس هم دغه کړی او بیا تازه د څو لنډ وخت کې د بیان مخ ته راغلی چې کومې اصلي چې پاتې شوي دي له امریکایي ځواکونو څخه په افغانستان کې چې د طالبانو لاسته لوېدلي دي هغه به بیرته دی مطلب موږ بیرته اخلو. اول د دوی پر دغه باندې خبره کوو چې کله دوی 13 ورځ دلته په دې سیمه کې خو شپه وله د امریکې په وخت باندې هلته ورځ وله. نو کله چې دوی سوګند واخیستی نو سمدستي ډېر تبدیلیان یې راوړې او شاوخوا 200 کم حکمنامې چې وې یا تر 100 زیات کم حکمنامې چې وې پر هغه باندې سم د لاسه سملاسي دستي ورباندې دستخط وکړي او احکامات یې جاري کړل. په دا ایگزیکټیو آرډر ورته ویل کېږي یا د صدر دا اختیار لري چې هغه یو حکم وکړي. که تاسو یاد وي 13 ورځ موږ تاسو ته دا هم ویلي وو چې جو بایډن کوم انتظامیه چې هغه څه دا خواست کړی چې پاکستاني کوم ډاکټر چې په امریکې کې له 23 کلونو راهیسې قید نو جو بایډن دا اختیار درلود چې د هغه سزا ورمعاف کړي. نو هغه که څه هم هغه سزا یې نه کړه معاف، خو کوم ډونالډ ټرمپ یا نوی کوم صدر چې د امریکې راغلی دی هغه څنګه کېناستی په اوله ورځ باندې 200 کم فیصلې چې وې شاوخوا هغه وکړلې او حکمونه چې هغه جاري کړل. دا ځان ته خبر ده چې اکثره کوم دا فیصلې چې دی هغه عملي کېږي او د امریکې د کوم قانون چې دی د هغه مطابق دا فیصلې هغه وخت کې کله چې جنګي حالات وي یا داسې مطلب هغه حالاتو کې چې داسې تازه یا تیز کوم حکمنامې چې هغه کېږي. خو په دې کې کوچنۍ فیصلې هم کېدای شوې، غټې فیصلې هم کېدای شوې. د مثال په توګه په کال 2015 کې د هغه وخت کوم د امریکې ولسمشر چې اوباما هغه دا فیصله کړې وه چې د کرسمس یا د عیسایانو کوم اختر چې په هغه ورځ د نیمې ورځې چټۍ اعلان کړې، یعنې دا یو کوچنۍ فیصله وه. دغه رقم مخکې اعلانات شوي دي چې مطلب دا د صدر چې دی دا غټې فیصلې هم کولی شوی او کوچنۍ فیصلې چې دی هغه هم کولی شوی. خو دا فیصلې بیا په د امریکې کوم عدالت چې دی په هغه کې بیا چیلنج کېدای هم سوی او هغه بیا بیرته بدلون هم لري، یعنې دا لازمي نه ده چې فیصله وسو بیا خامخا ورباندې عمل کېږي. خو فعلا ټرمپ چې دی هغه 200 شاوخوا کم فیصلې چې دی په اوله ورځ باندې دا فیصلې کړې دي. په کم کې چې د غټ کوم فیصلې چې دی هغه د امیګریشن و یا کوم خلک چې امریکې ته ځي هلته
پاتېدل غواړي یا ورځي پر هغه هکله باندې د ټرمپ تیر حکومت کې هم د سخت اقدامات یا کوم سخت فیصلې شوي هغه یې کړې وي او پرون څنګه دی کېناستی هم دغه داسې وکړي چې خاص کر د میکسیکو چې کوم لاره د کوم خلک ځي غیر قانوني ایلیګل چې امریکې ته داخلي هغه کوم هلته دی دیوال جوړول غواړي نو په هغه باندې کار تیزوي او کوم کسان چې په دې کې ملوث دي یا کوم قاچاقبران چې دي هغه باقاعده دې ته د ترهګرو په لیست کې د شاملېدلو هڅه کوي او د حکمنامو باندې دستخط هم شوی دی او دا رقم د امیګریشن محاسبه دا فیصله هم کړې وه چې کوم کس یا کوم کوچنی چې په امریکا کې پیدا کېږي د امریکا د قانون مطابق د شاوخوا 1.5 کال د قانون کې دغه قانون مطابق که چیرې یو کوچنی پیدا شي د امریکا په خاوره کې نو هغه ته سم لاسي د امریکا پاسپورت یا د هغه ځای شهریت ورکول کېږي خو په دې کوم دا قانون چې دی دا هم د بایدن وبخي ټرمپ دغه کړی دی چې دا قانون به هم منسوخه کړي لدې ما سوي ټرمپ چې دی هغه پر کوم اقلیمي بدلون چې کوم دغه دی مثلا کوم تنظیمونه چې جوړ شوي دي یا خاص کر پیرس کوم هغه چې د ماحولیاتي کوم پروګرام چې دی له هغه سره د جلا کېدو دغه باندې حکمنامه باندې دستخط کړی دی چې له هغه سره امریکا جلا کېږي لدې ما سوي د په امریکا کې څو ورځې وړاندې کوم دغه سیولو ټیک ټاک سیو کوم چې په زیاترو ملکونو ور باندې بېلابېل کوم نظرونه دي څوک خلاف دي څوک په حق دي او امریکا کې بند شوی و خو که څه هم ټرمپ چې هغه د خلاف په تیر خپل حکومت کې خو کله چې دا اوس الیکشن کېدو نو ټرمپ کوم الیکشن کمپاین چې کوي نو تر خلکو پورې خپل کوم غږ چې هغه د ټیک ټاک وزیر باندې خورا د په کمپاین کې ډېر اهم کردار لوبولی و ټیک ټاک نو په دې وجه باندې د کوم ټیک ټاک چې هغه یو څه شپې بند شوی و خو کله چې ټرمپ کېناستی سمدستي ور باندې د کوم پابندي چې هغه ختمه کو شاوخوا د 85 ورځو وخت چې دی هغه ورکړی دی چې بیا د فیصله کتل کېږي یا د کوم حکم چې دی هغه په هکله باندې بیا یو نوې فیصله کېږي له دې ما سوی کوم فیصلې شوي دي په هغه کې د ترانسجنډر دی یا هغه کم کسان چې دي چې مطلب زیاتره کم ملکونه دي یا هیوادونه دي هغه د فیصله کوي چې ټول نړۍ کې دوه رقمه مخلوق دي یو میل دی یو فیمیل دی یا یو ښځه دی یو نارینه ده او کم ترانسجنډر چې دي اضافي کم کسان چې دي یا کم ته چې هجره هم ویل کېږي یا داسې مختلف نومان ورکول کېږي نو د ټرمپ د راتګ سره سم په امریکا کې دا حکم جاري شوی دی چې په امریکا کې به هم یوازې همدغه دوه جنډر سي یا کوم دا یوازې دا کسان به یا به څوک میل وي یا به فیمیل یا څوک به نر یا به ښځه دا به نیسي کوم کسان چې دي هغه ترانسجنډر لوري ته ځي دا دغه چې دی هغه هم ختم کړی دی راځو د پاکستان سره او د افغانستان سره د ټرمپ څه تعلق پاتې شوی دی یا ټرمپ کم نظر ورته ګوري که چیرې تاسو یاد وي په تیر حکومت کې کله چې ټرمپ تیر څلور کلنه کومه دوره سوله په هغه سره د پاکستان خلاف دی سخت کم بیانونه چې هغه ورکړي وو او یو وخت خدا هم ویلو چې پاکستان دی ته مسلسل کم دغه سي دی هغه دوکه ورکوي او شاوخوا 10 ارب کم ډالر سي دی هغه په چلول پاکستان ځینې پورته کړي دي ځینې وړي دي خو مطلب دا بیان ورکړی چې پاکستان چې دی پاکستاني کم سیاستمداران چې دی هغه امریکا همیشه یعنی شاوخوا 40 کاله خطا ایستلې ده او چلول باندې روپۍ ځینې وړي دي خو بیا هغه وخت پاکستان کم صدر اعظم چې و عمران خان هغه د سخت جواب ویلی و او دا ورته ویلي و چې د پاکستاني قوم چې دی یا پاکستانیانو ډېر قرباني ورکړي دي هغه که د معیشت په شکل کې وي که د انسان کم ځانونه چې دي د هغو په شکل کې وي خو بیا یو څه وخت بعد امریکا کله عمران خان تللی امریکا ته هلته ټرمپ سره میلاو شوی خو بیا د ټرمپ چې ول هغه عمران خان ته خپل ډېر ټینګ ملګری ویلی و که څه هم یو څه وخت وړاندې د یو بل خلاف بیانونه ورکړي خو بیا هلته بېرته د ملګرتیا یو څه مخته راغلی و
د امریکا لپاره په تیر 40 یا 50 کالو کې پاکستان خورا اهم رول ادا کړی دی. هغه د روس په وخت کې کله چې روسیان و افغانستان ته رالو نو دلته د مجاهدینو تیارېدل یا د نور کوم استوال تیارېدل ولو په دې کې پاکستان ډېر اهم کردار لوبولی دی. او بیا کله چې امریکا خپل په افغانستان کې خېل سوله التراله نو بیا په دې باندې کوم پاکستاني کماډي سی یا پاکستاني کم خاور سی ول هغه په ښکارا توګه استعمالېده او پاکستاني کم کسان سی او کم حکمرانان سی هغه په ښکارا د دې حمایت کوي. اوس کم حالات سي دي هغه بدل سوي دي یقینا د افغانستان لپاره هم د پاکستان لپاره هم یو لوري ته کم د امریکای او د افغانستان کم تعلق هغه په دې خاطر زیات د بدلون لور تر روان دي ولسی د امریکای کم توجه سي د خارجه پالیسي کې د افغانستان کم اهمیت ته هغه اوس لتیرو شاوخوا درو کالو هغه اهمیت له لاس ور کړی دی. اوس د امریکا کم توجه سي د هغه د روس او یوکرين جنگ خواته د رقم د اسرایل او د فلسطینو کم شخړې د هغه خواته د او د سي د تازه په شام کې د کیسه وسوي د سي د نړۍ په نورو بیلابیلو هیوادونو کې مختلف موضوعات شروع دي. په هغه کې د کم توجه سي د هغه خواته د افغانستان په ډیر کته شمارو کې مطلب شمارل کې افغانستان کم اهمیت سي د هغه د پخوا په شکل کې نه دی ورته پاتې شوی. کوم افغانستان سي د هغه هم تقریبا هغه رقم دی تر پاکستان به کم وی زیات نه دی. ولې په افغانستان کې امریکا کڅه هم تللې ده خو دلته د افغانستان کې د امریکای کم حکمرانان سي د هغه رقم توجه نه ورکوي. کوي بعضي توجه ورکول کی یا پکې امریکا پاکستان او افغانستان په یو نقطه باندې سره جمع کېدای شي هغه داعش کېدل شي. هغه داعش په دې خاطر کېدل شي چې داعش یوازې نه هغه دغه دي هم پاکستان ته یو خطر دی هم افغانستان ته خطر بدل کی هم امریکا ته خطر بدل کی. نو دا هغه یوازې نقطه د سیدی په کې راځي کېدل شي بل د سیستم ټرمپ تازه یو وخت وړاندې پر بیان ورکړی و چې کم اصلي سیدی هغه پاتې سوي دی او د بګرام ایربیس کم دغه سی هغه ورکړی سي بګرام ایربیس په دې خاطر دی ته د زیات اهمیت ورکول سي د چین کم ځکه د جوهري کم هتیار سي د هغه ډیر نږدې دي. نو دا د چین سرحد ته نږدې ده د بګرام ایربیس. نو په دې خاطر د سپر طاقت لپاره د امریکای غوندې یو هیواد لپاره بګرام ایربیس ډېر د اهم ځای ولو ډېر د اهم مطلب د اهمیت وړ ولو. خو کله چې دا پرېښودل سول جو بایډن باندې د ټرمپ کم انتظامیه سي هغه زیات تنقید هم ور باندې وکړي چې کچېرې مو وایي د دې اختیار وي د دې به هیڅ کله هم دا نه کول که څه هم هلته تاوانونه رسېدل یا بل څه داسې وو. خو کم څه کم د ایربیس یو هغه په دې خاطر هم ورکوي چې پر چین او د کم روس ته نږدې دی روسي کم هیوادونه سي دي هغوی هیوادونو ته نږدې ده. نو ته هغه به تر یو رقم تر نظر لاندې و د چین جوهري هتیار یا کم اټمي کم هتیار سي دي هغه به تر نظر لاندې ول. خو کله چې دا پرېښودل شو نو بیا د زیات جو بایډن انتظامیه باندې د ټرمپ کم انتظامیه سي هغه زیات تنقید ور باندې کوي. استاد کم اسلحه کم خبره سي ټرمپ کړی ده هغه د عربونو ډالرو کم استاسي د داوا کوي چې طالبانو لاس ولیدل که څه هم کله چې امریکایان تلو او نور کم فوجیان چې ناتو کم فوجي هغه وته د افغانستان څخه نو زیات کم اصلي سی کم فوجي شان سی هغه لمنځه یوړل یا منتقله کوي کم چې انتقال کولای نه سوی هغه لمنځه وړل تبا کول برباد کول. خو بیا هم د سیاسي یا د سپلاس ورل چې هغه بیا طالبان ګټ ځین اخستل شي یا هغه کم کسان چې د پاکستان خلاف دی یا د امریکای خلاف دی هغه وسوالو ته خلاص ورغلي دي او تلل شوی. یو څه ریپورتونه داسې هم مو وخت نه وخت ریپورت کړی دي چې د پاکستاني فوجیان خلاف کم کسان جنگي په خاصه توګه هغه ټي ټي پی سي کا بي ال ای سي بلوس بلتون پښتون کې استوال ډلې سي هغوی لاس د امریکای اصلي ولیدل دي په تصویرانو کې یا په ریپورتو کې دا لیدل سوي دي یا دا ریپورت سوي دي. هغه رقم ټي ټي پی یا تحریک طالبان پاکستان ولاسته وی وسوال ولاسته امریکا کوم اصلي سي هغه ولیدلې دي او د پاکستاني ځواکونو خلاف د اسلحه استعمالوي. نو دا کوم دغه سي دي د چینی وازنه هغه دغه د پاکستان بیا هم امریکا لوي سي او څه اهمیت مطلب د اهم ارتباطي خو بیا هم چین کچيري او لورته چین سي بل لورته امریکای سي نو
پاکستان ته مطلب داسې پوزیشن به اختیار کوي چې د یو سپر طاقت ډېر نه خواته ولاړ شي، نه چین خوا به دی کي، نه امریکا خوا به دی کي، نه چین په حق کې ډېر ولاړ شي، نه د امریکا په حق کې ډېر ولاړ شي، او داسې درمیانه کم هغسې دی هغه به اختیاروي. خو بیا هم د چین په خلاف چې دی هغه امریکا او هندوستان ته ډېر لاس همیش ورکړی دی او پاکستان چې دی تر یو حده پورې د کنفیوژن شکار شوی دی. نو دا د نن کم خبر تر تاسو پورې درول شوی زموږ کوم یوټیوب چینل چې دی هغه ضرور سبسکرایب کړئ. دا کوم خبرونه چې دي دا روزانه په بنیاد باندې په دې دا غټ موضوعات دي، نو زموږ هڅه دا وي چې کوم نوي کوم څه چې راځي هغه تر تاسو پورې درسوو. نو تر سبا پورې به بیا تاسو کوم نوي کوم اپډیټس دي هغه تر تاسو پورې رسوو. ډېره مننه. الله امان.